د لوی او مهربانه خدای په سپیڅلي نامه درنو لیدونکو د یوولسو بجو خبرونو ته مو پام راګرځوم. د اسلامي همکاریو سازمان د یوې وینا پاڼې په خپرولو سره له سوله ییز افغانستان څخه خپل ملاتړ اعلان کړی دی. په دې وینا پاڼې په بېلابېلو برخو کې ستونزو ته د رسېدنې غوښتنه شوې ده. د دې وینا پاڼې په یوه بله برخه کې راغلي دي چې باید د بشردوستانه امنیتي ترهګرۍ او نشه یي توکو ستونزو ته رسېدنه وشي. د سازمان همدارنګه د افغان میرمنو او نجونو پر ملاتړ په ځانګړې توګه د زده کړو پر حق ټینګار کړی دی. د اسلامي همکاریو سازمان ناسته د شنبې په ورځ د افغانستان د غړي په ګډون د غړو هیوادونو بهرنیو چارو وزیرانو په ګډون سره د ګامبیا په پلازمینه کې ترسره شوه چې تېره ورځ پای ته ورسېده. په کابل کې د روسیې سفیر د لومړي وزیر له سیاسي مرستیال سره په لیدنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو پر پراختیا ټینګار کړی دی. له دې سره دیمیتری جینیوف د روسیې تاتارستان په نړیواله غونډه کې د لومړي وزیر سیاسي مرستیال ته د ګډون بلنه ورکړې ده. له دې سره د روسیې سفیر ویلي دي چې هیواد یې له افغانستان سره په بېلابېلو برخو کې همکارۍ ته ژمن دی او دواړو هیوادونو ترمنځ ښې اړیکې د سیمې په امنیت، ټیکاو او اقتصادي وده کې ښه اغېزه لرلی شي. مولوي عبدالکبیر هم د کابل او مسکو ترمنځ اړیکې ګټورې ښودلې دي او له روسي پانګوالو یې په افغانستان کې د پانګونې غوښتنه کړې. د روغتیا وزارت سرپرست په کابل کې د روغتیا نړیوال سازمان او په کابل کې د یونیسف له استازي سره لیدلی دي. قلندر عباد په لیدنه کې د روغتیایي کارکوونکو د وړتیا کچې لوړولو، ماشومانو ګزڼ ناروغۍ له منځه وړلو او د ساري ناروغیو د مخنیوي په برخو کې د همکارۍ غوښتنه کړې. له دې سره د لومړي وزیر مرستیال عبدالسلام حنفي هم د روغتیا نړیوال سازمان له رئیس سره په لیدنه کې افغان لوري ته په دې سازمان کې د افغانستان څوکۍ په ورکولو هم ټینګار کړی. په کابل کې د حکومتي چارواکو، نړیوالو سازمانونو او کارګرانو ټولنو ترمنځ درې اړخیزه ناسته ترسره شوه. په دې ناسته کې د وزګارتیا لوړې کچې، کارګرانو نه خوندیتوب او یو شمېر نورو ستونزو په اړه اندېښنه څرګنده شوه. په دې ناسته کې د کار او ټولنیزو چارو وزارت چارواکو ویلي چې د وزګارتیا ستونزې له منځه وړلو او په هېواد کې د بوختیا رامنځته کولو په موخه په نږدې راتلونکي کې په کابل کې د کار نړیوال سازمان کانفرنس ترسره کیږي. یو شمېر موټر چلوونکو د سمنګان بلخ لوی لارې په خرابوالي نیوکه کړې او پر بیا رغونې یې ټینګار کړی دی. سمنګان ولایت ټول ګټو ریاست بیا وایي چې په روان کال کې به اته لویې پروژې ګټ اخیستنې ته وسپارل شي چې د پلونو، واټونو او یو شمېر کوچنیو برخو پروژې رانغاړي. درنو او قدرمنو لیدونکو، په همدې سره مو د یوولسو بجو خبرونه پای ته رسیږي. تر بیا مو په لوی او مهربانه رب سپارم. هر چیرې چې یاست خوښ او بریالي اوسئ.